په دې کوټه کې 3 کسان شهیدان شوي وو. په دې کوټه کې ورور کوټه کې مې دا 2 بچیان وو یو بچی وه. الله دا شهید وطن دا یتیم ملت خدایا زه دې نه وم خبر چې کور کې یو څوک نشته بغیر د مناسب 18 تنه په کور کې ما شهیدان وو. 18 کسانه په دې کور کې په دې کور خنزله ورور شهیدان ورکړي. یا الله توبه توبه. خدایا ستا قدرمنو مسلمانانو دا د یو ماسل کور دی چې خانزله نومیږي. په دې کور کې 18 شهیدان چې یو خانزله پاتې هغه خپل د طب پوهنځي محصل دی په خوست ولایت کې خپل زده کړې کولې نو بد خبر نه خبر شو چې د دې کور ړنګېدلی او کور یې په داسې حال دی چې تاسې په سکرین کتی شئ. د دې کور ته ځو خانزله سره خبرې کوو تر پایه پورې زموږ ملتیا وکړئ. خانزله دا لاره ده بمی غرزی پا ودنو خوشحالی ام غمونو بمی غرزی پا ودنو ربا تاید هر دخمن پا نصیب کڑا زلالات خدایا تبری مہربان شیطای و ساتی عزت دا شهید وطن دا یتیم ملت خدایا تبری مهربان شیطای و ساتی عزت. دا زنزله ځپلي کورونه چې کوم یو شهیدان په کور کې ورکړل شوي دي زه خپله ډېر ډار او خوف راکې دی یعنې د ځان بدن اخته مې زیګ زیګ شي. د دې کور اوس هم ډار پکې دی چې کور یو تکه اوار شوی. دا غوا زناور له خنزله سره خبرې کوو چې دا واقع جریان تاسو سره شریک کړي چې دې باندې دا سانه څنګه تیره شوه دا بده واقعه دا دردیدونکې واقعه. خنزله په دې کور کې چې هغه ستا د کور غړي چې کله ته د پانتون نه راتللی او دې کور کې دې کتل خپل مور خپل فامیل دې کتلل او اوس چې راغلی دا کور تا ته څنګه ښکاري؟ زه چې کله خوست نه راتلم خبر شوم زه 1 بجه باندې صحیح شوم دلته نیټ کار نه کوي ما ته زنګ راشه سته کور ته ځه ما وویل چې خیر دی 1-2 کسان به وي خو لاړ شه هسې مر خلک دی چې دلته راتلمه بیا دوی ټول خاورو ته سپارلي وي چې کور ته راغلم ما وویل چې کیدای شي مور دې ژوندی وي یا ورور دې وي مثال بچیان دې ژوندي وي خو زه دې نه وم خبر چې کور کې یو څوک نشته بغیر د مناسب 18 تنه په کور کې ما شهیدان وو. 18 کسانه په دې کور کې په دې کور خنزله ورور شهیدان ورکړي. یا الله توبه توبه. په دې کې څوک وسته؟ په دې کې مې ستا خونه کومه ده؟ ارمانونه افغانان کړه سره وروڼه چې مو سر شي ارمانونه په نصیب مو کړه وروري په نصیب مو کړه وحدت خدا. دا خپله زما خونه وه دا ستا کوټه وه؟ دا ما کوټه وه. په دې کې مې مورکۍ وه ما کورواله وه مور مې وه 2 مې بچیان وو دلته په شهادت رسېدلي په دې کوټه کې. په دې کوټه کې دا بره کوټه پرې راتاو شوي دا کوټه مې دا بل ورور وه دا د بل ورور کوټه مو دې کې مې ورور مو ورندیار مې وه 4 ماشومان وو 4 بچی وې دلته په شهادت رسېدلي وو دې ځي زارې کوي ستا در کې منت خدایا ته پرې مهربان شي ته یې وساتې عزت دا
یو مور یو خورکۍ مې دلته په دې کوټه کې په شهادت رسېدلي دي. ستا خپله سکه مور د ستا سکه مور مې هلته وه، دا مې مورنۍ مور وه، دلته مورنۍ خور مې وه، مورنۍ مور مې وه، دلته په شهادت رسېدلي. دا بل ځای کې عامه بل ورور کوټه وه. په دې کوټه کې 3 کسان شهیدان شوي وو. په دې کوټه کې؟ په دې کوټه کې ورور کوټه کې مې دا 2 بچیان وو، یو یې بچی وه. دا شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا تو پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت. دا شهید وطن دا یتیم یتیم ملت. دا مې د بل ورور کوټه وه. د ورور کیسه ډېره دردونکې ده. د کور ولې جمع کولو چې کله زلزله شوره کېدله و چې دا ویښ و چې موږ دا کونج ته داسې پورې والو چې 3 بچیان مې زه یې د څنګ ته کړلو و چې د بره چت نه چې ګډر راتلو د بل و چې د لاس ور وخوځولی چې باچې که و چې خو بل ګډر پرې راغی په د سر یې تاو شه د لاسونه د پنجرې ته ورغلل. دا تقریبا امداد د وجې نه 8 ګنټو دا ویښ ژوندی و، خو دا ښځې وې چې ما ته یې غږ کولو چې خالي دومره څه وکړئ چې تیرې ما نه اوچت شي. هغه شهید شو. عام شهید. وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت. خوشحالي 2 میاشتې مخکې دلته جنت و، مور غږ و، بچیان و، وروڼه و، اوس کنډر پروت دی دې ځای کې اوس اوسېدل خو نه کتل یې خوند نه راکوي. خنزله دا راته ووایي چې په دې کور کې ټول په تا ګران و، چې ډېر درته ګران و هغه څوک و؟ ګران خو ټول وي، مور هم ګرانه وي، ورور هم ګرانه وي. یو وړوکی بچی مې مې ډېر زیات یادېږي. زه به چېرته تلم مثال دغه کولو چې بابا زمزم بابا ما ته دا شی راوړه. مثال ما باندې ډېر ګران و څه وي دا نام ما ډېر خوارۍ ورته پیدا کړې وه اشرف غني. پس اوس بار بار دی راته کېږي سترګې ته. زه وایي چې اشرف غني مخکې به غږ کولو چې بابا چې زه ځم در سره بس یا ما ته دا شی راوړه. اوس بابا غږ یې ما نشته او غلی شو خاموش دی. خنزله وایي زما باندې مې ټول کور ګران و، خو دا یو بچنګي اواز را باندې ډېر خوږ لګېدلو. خنزله بس دې کنډر کورو ته ګوري، د ده هر څه دی کور د دې خاورو لاندې دي، توشکونه دی کټ دی هر څه. د ده په زړه باندې دونه غټ غم دی چې د ده لاس نه رسېږي چې دا راسپک کړي. د ده د کور سامان را وباسي. د کور سامان یې خو څه کوي؟ د دوی د کور غړي د دې خاورو لاندې شو. د هغه خاورو لاندې چې هغه خرابه واقع، هغه بدرنګه واقع. د خنزله 18 تنه شهیدان د زړه ټوکړې شهیدان شو. دا کورنۍ ډېره دردېدونکې. هم په بیدیا بس یو نوم ور باندې کېږدي خو خاموش وي حقیقت. خدایا ته پرې مهربان شي ته یې وساتي عزت. دا شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پرې مهربان شي ته یې وساتي عزت. خدایا ته پرې مهربان شي ته یې وساتي عزت. افغانان کړه په افغانستان کې یعنې دې نه نوره دردېدونکې واقع نه وه راغلې. مونږ د رات دومره نه وه. اوس د زلزلې د لاسه ادیره پل ډکه شوې ده. 18 تنه داسې کتار پکې پراته دي. زمونږ د کور په دې یو قبرستان کې د دوی خالي زمونږ د کور 18. دا شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پرې مهربان. قبرستان ته به لاړ شو، هلته به ورشو اوس ځو. مهربان شي ته یې وساتي عزت. د سمسور دی دغه سوال نور یې خلاص کړه د بد حال. د خانزله کور
ژوند د خانزاله کور ډېر بدرنګ د دې د زړه ملهم کېدی شو خو کوم نفر چې دی د کور غړي ورکړي هغه را ژوندي کولی نه شو هغه نفر چې ده ته ویلي دادا مور به ورته غږ کړو چې بچی خور به ورته غږ کړو چې ورور جان مې راځي بس کم درد او کم تکلیف چې په دې تیر شوی دی دې ته د الله د زړه صبر ورکړي مړو ته د الله تعالی د جنت فردوس ورکړي الله دې ټول مسلمانانو بخي شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت حنظله دعا کوه څه چې د الله رضا وه زموږ قبوله ده منظوره ده ستا د کور غړي زما د کور غړي بس صرف الله ته څه چې ستا رضا ده زما قبوله ده د عطا فاونډیشن نه خوا نه کومه مرسته چې راټوله شوې 1,00,000 افغانۍ د ستاسو کورنۍ دپاره دا در سره واله دا ستاسو حق دی 1,00,000 روپۍ دي تاسو په دې سخت وخت کې زموږ مرسته وکړله آینده مو توقع ده چې تاسو زموږ سره ودرېږئ دا شهید وطن دا یتیم یتیم ادیرې ته چې لاړ شو اوس ادرې ته ځي ادیرې وړاندې نږدې ده مخې ته ده لاره دا شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت دا شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت خدایا ستا دی بندگان دا بے وسا افغانان خدایا ستا دی بندگان دا بے وسا افغانان د ډېر زیات د ګرانښت وجې نه بل دی دومره هوښیار دومره چلک و چې حد پې تمام و بس ما په دې وجه باندې ته اشرف غني نام خوښ کړی م زیات و ما چې ما چې بچی وي زه به اشرف غني غږوم بس الله پاک دومره ښکلی بچی م راکړی و وچ هغه نام زما په زړه کې و دی ته م ورکړه زړه د مین نه مې ده ته دا نام ورکړی و مهربان شي ته یې وساتي عزت خوشحالي او په غمونو به مې غورځي په ودونو خوشحالي او په غمونو به مې غورځي په ودونو ربا ته د هر دښمن په نصیب کړه زلالت خدایا دا مې وراران دي دا دې ورارګان دي دا مې ورور دی دا دې ورور دی دا مې ورور دی ده سره ځینې کسان قروتانه زخمي پاته وه قروتانه چې تقریبا دی 15 ساعته دی ژوندی و د خاورو لاندې ژوندی و خو کومکي څوک نه و ټول فامیل ختم شو د خلیج دومره چې یو شی ګاډر چې کوم دی دا رانه اوچتې بس زه نور بچ کوئ کوروالې خبره کوم چې لاندې و خلیج ما سره ښکاره و دومره وایي چې بس ما په کتو دی په شهادت ورسېد ما د خپل خوږ اشنا پتما چې اشنایي راشي کور ته وي په وینو کې لطفت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت دا مې د بل ورور مثال دا په کلي کې داسې و چې د ما ورور هم و خو که پوره کلي چې ورور وي د ده نامه څه وه محمود دا احسان الله و دا محمود و د ټول کلي ورور و داسې ټول کسان شهیدان و بیا په ټول کلي کې څومره زخمیان پاتې وي بیا یې ما په ورور بیا هم جاړلي ما سره دې کې الله پاک داسې حیثیت ترېلی و د پوره کلي کام چې څومره څه و یو داسې انسان دوسته کس و چې حد پې تمام اوس په رښتینې ځي باندې دی چې دې سره
دومره انسانیت مینه وه چې حد په تمام و نوم ورباندې کېږدي خو خاموش وي حقیقت بس دا شهیدان دي ټول دا ورونه مې دي ورارګان مې دي دا مې ورندیار ده دا دې ورندار ده او دا مې ورندیار ده اوس خو کور کې خو ما یو څوک نشته بس چې راځم بس دلته حضرت راز دلته وباسم اوس کور کې یو صندوق مې کتلو په هغې کې ما د بچیانو د اختر کالي دغسې پاتې و دا خولۍ مې بچي خولۍ دی هم مې راوخسته دا د زوی خولۍ ده دا مې زوی خولۍ دی کالي دغسې اختر کالي دغسې پاتې ستاسو اختر به ډېر بدرنګ وي اختر څه چې یو څوک نه وي نه مور وي نه خور وي نه بچیان وي نه ورونه وي نه کور وي نو ما اختر به دلته وي دلته به راځم بس خانزلا وایي زما اختر به په دې هدیره کې اختر به په داسې ځای کې لمانځم د خپل مړو سره زه خبرې نشم کولی خو الله دې دا پېښه په هېچا نه راولي ډېره دردېدونکې وه شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت دا شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت خدایا ستا دی بندگان د بې وسه افغانان او د په درس دی وایه تعلیم دی کوه طب دی پرې نه دی د خپل ولس د خپل کړېدلي ملت خدمت وکړه انشاءالله ته صدقې جارۍ د مور د پلار د فامیل ته ښه استعمال شه داسې استعمال شه چې دوی ته صدقه ورسیږي الله یې تا ته زړه صبر درکړي او انشاءالله زه دې پوښتنه کوم زه دې حواله اخلم بیا هم تاسو خامخا زما یاد ساتئ چې دې هلک باندې موږ مخکې دا چې کوم تعلیم دی چې منه پاتې نه شي کوم ماته ځنې یتیمان را په غاړه پاتې دي ما هم دلته تعلیم هم دی چې یتیمان هم زه سنبال کړه او زه خپل تعلیم ته پرمختګ هم ورکړم چې مانه پاتې نه شي تاسو په دې کې ما سره کومک وکړئ انشاءالله بل داسې فکر مه کوئ چې په دې وخت کې نور تا سره څوک نشته تا سره شته زه به بیا هم پوښتنه کوم بیا به پوښتنه کوم داسې فکر وکړه چې تا ورور دې ژوندی دی شتر سره هر دښمن په نصیب کړه زلالت خدایا ته پوری مهربان شي ته یې وساتي عزت دا شهید وطن دا یتیم ملت خدایا ته پوری